سوابی ٹائم دا طرف بیا یو زل آوتی ہو پانی سوابی نو بکو دلتا بتا پوسو نکو دا گواٹی گراؤنڈ تر آگلی ہو شاید دا گواٹی کالج دے دا دا گواٹی گراؤنڈ دے دلتا با مونگ صرف یو سوال کو چھے مثال تا یو ریور ہے او تا پلا سو منٹو کی لس کلومیٹر ہوئے پا شلو منٹو کی شل کلومیٹر ہوئے پا دیر شو منٹو کی دیرش کلومیٹر ہوئے نا دا ڈریور عمر سو رشو راضی نن با دی عزتمند دو سٹورنٹانو سر ملاوی گو دی نا بدا تا پوس کو چلی اومنگ لسا جا خارو رستا سنو مو عزیر خان عزیر بھائی دارا تو آیا مثال تا یو ڈریور ہے او تا پلا سو منٹو کی لس کلومیٹر ہوئے پا شلو کی شل ہوئے پا دیر شو منٹو کی دیرش کلومیٹر ہوئے نو دا ڈریور عمر سو رشو سلام علیکم رو رستا سنم دے زمانو ماتی وزادا خارور دارا تو ہے مثال تا ڈریور ہے پلا سو منٹو کے لس کلومیٹر ہوئے پا شلو کے شلو پا دیر شو منٹو کے دیرش کلومیٹر ہوئے نو ڈریور عمر سو رشو خارور دارا تو ہے تا دے ونی نزنگ ٹوپ والشی ون ٹوپ والشی خارور دارا تو ہے چھے مثال یو گاڑے دے آگا ایکسیڈنٹو کو دا آگا کل لیٹو نا بندی گیا کل ملکی گی دا سواجہ کی دیش دا آگا کل لیٹو نا بندی گیا کل آزادی گیا کل لیٹو نا بندی گیا کل ملکی گی سواجہ کی دیش نو بس دا خوب آگا آگا تارو نا چکم دی آگا ویرنگو آگا بے شاٹ شوی نو دے سوال بن گیا یو گل دے کمتے ہیں مطابع کا یو گاڑے دے ایکسیڈنٹو کو کل لیٹو نا بندی گیا کل ملکی گی سواجہ دا نو بس دا غواجه ورشی آقا اکسیدنتو کو او آقا چی کم دنو سانه بس سال دردی نو سانه بس دا سوال آخیره که بس آقا چی کم ویرون دی آقا بس شاٹ شوی اخپلو گی کنه نو بس دا آقا لیتون بانگ سوچ فکار دیکن نو ونی ندنگ تو پوالی شی نا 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 ولی مطلب بوری نو سنگا تو پوالی برا برا نکن نو ونی ندنگ تو پوالی شی بسی بر وردو خجی مطلب کرا تو پی آسی بانگ نا نا دو ونی ندنگ تو پوالی شی لگا مطلب ایتو داسه باندې اپ داسه ته دې په کراواله ولا څنګه څنګه نه ونه نه دنګ ټوپ والا شي کنه نه نه داسه ټوپ نه شوړل غوښنه مطلب د دې ور عمر سورا شو زه وایو تل درته مثال ته ډرایور پلا سو منٹو کے لس کلومیٹر ہے پا شلو منٹو کے شل کلومیٹر ہے پا دیر شو کے دیر شو ہے ڈریور عمر سو رہ شو ڈریور میں اپنی عمر ہی نا مثال تا ڈریور ہے پلا سو منٹو کے لس کلومیٹر ہے پا شلو کے شل ہے پا دیر شو کے دیر شو ڈریور عمر سو رہ شو دما عمر شو ڈریور میں خانستا سو رہ عمر شو زندہ والا ڈریور عمر سو رہ شو آبا چلو کے چلو پدیر شو کے دیر شو زور پسی بپارا ڈرائیور جی نا پچاس سال عمر بھائی دیکھا جو بیس سال لمبا ڈرائیونگ اسٹارٹ کی کیا نا مثال دی جواب درځي مثال ته یو ډرایور دی په لس منټو کې لس کیلومتره شو په شلو کې شل شو په دیر شو کې دیر شو دور پسې په بار راځي نو ډرایور عمر سو رشو دی کې د ډرایور عمر سو دا غنیشته خو دا غو ولار او د لس منټو کې لس وي شلو کې شل وي دی کې ډرایور د عمر سو دا غنیشته نه دی کې عمر دوباره و او مثال ته یو ډرایور دی په لس منټو کې لس او په شلو منټو کې شلو دا دی شو کې دیر شو جواب ڈرائیور عمر 23 سال سے بس گاڑی ہو جائیں گے دارا تو ہے رورا سالو اقبال بھائی دارا تو ہے مثال سے ڈرائیور ہے پندرہ سو منٹ ہو کے دس کلو میٹر ہوئے پچلو کے چلو ہے پدیر سو کے دیر سو لگا ڈرائیور عمر سو رہا پینتالیس سال ہے سر آج روپئے ڈرائیور
گرانی جتمند سنگ جتا معلومه دا یو دل مخکم مونږه پنی ویډیو کړي وانه نم پنی ویډیو لتلیو مونږ دا گواٹی په گراوند کې ویډیو پنی ویډیو وکړه پای کې مونږه دوت اپوس وکړو یو تپوس داو چې مثال ته یو ریور دی ته په لسو منټو کې لس کیلومیټر وای په شلو منټو کې شل کیلومیټر وای په دیرشو کې دیرش وای نو د ډرایور عمر سوره شو نو د دا کې سوال جواب داو چې یاره مثال ته یو ڈرائیور ہے پڑھمبے کی مونگ ویلی دی تا دویم چی لس منٹو کی لس کلومیٹر شلو کی شل انڈا مونگا سے دا خلکو دے ماغاڑو دک خبر ہے نا چی مثال تے یو ڈرائیور ہے دا ام دک دے سوال دا جواب دے چی مثال تے یو ڈرائیور ہے نو خستا تا پوس کو ستا دا عمر تا پوس کو نا دک پا بابات کے اکڑے ہوا دویم سوال دا مونگ داو چی یرا یو ڈکی دے یا یو ونا دا یو کجور یا یو سشیر دنگ تا دا دین دے دنگ توف والی شے کنا زیادہ تر کسان دو ہوئی تیارا دا دین سوک دنگ توف والی شی یا سن مونگا کجور عرفان نامی سوال کڑا یا گاو پا کیٹکو ما عرفان ہوئی تیارا دا کجوری نا دنگ توف نشم والی نا عرفانا کجوری نا دنگ توف تا والی شی ولی چی کجور توپونا نوی توپونا تو ہے کجور پا زیو لالا دا وشن تک سوال دا جوابو چی کجورا پا زیو لالا دا توپونا انسان وی انسان دنگ توف والی شی کجور توپونا نوی یا بل تا چی توپ نوی نو د دې سوالونو دغه چې کوم ټاپک چې کوم دی دا موږ حیات اکبر صاحب را کړی دی زموږ سافټویر انجینیر دی بل دا ما سره ناست زموږ د سوابی ټایمز د اخبار کمپوزر دی دې کمپوزنګ کې او ما سره کیمرامین اجاب خان چې اوس هم کیمرا نیولې ده نو زموږ ټیم له راکړې اجازه تر نوې را روانې ویډیو پورې درنه غواړو اجازه تلوې الله پامان.